په خیرونه قام د لوټې نه تر اوټله او بیا د اوټله تر دوبۍ. دا ډېر انټرسټینګ کیسه ده، ډیولپینګ سټوریز دي. پرون د لوټې چکر و او زه لومبۍ خو دا سوچ کوم چې په دې هوټل کې به پېښور کې چې کوم هوټل والا معامله شوې ده په دې کې به لوټې وي او که نه وي. بهرحال اوس که دوباره کولاو شوی یا کولاویږي باید د لوټو انتظام وکړي. دا موضوع نن ډېره ګرمه وه په سوشل میډیا او ځینو ملګرو غوښته چې زه هم لکه د تیر په څېر پکې حاضري ولګوم او څه خبرې وکړم. نو ما یو پوسټ هم وکړو چې زما دلچسپي چې کوم ده د دې غټو هوټلونو نه زیاته په ودونو خیراتونو کې. دا خو مې هسې ازرای مزه وي که غټ هوټل ته موږ چېرته ورغلي یو نو چېرته ټریننګز یا سیمینارز لکه دا پی سی بوربن، پی سی میرټ اسلام آباد، پی سی پېښور یا داسې چېرته کله کله شاذ و نادر یعنې چېرته د ډیولپمنټ سیکټر کې که چېرته ټریننګز وو نو تګ راتګ به کېده یا سیمینارز یا سیمپوزیم یا هر څه چې وټ ایور میټینګز نو تګ راتګ کېږي او کېده به. خبره دا ده چې څومره ښه کار شوی دی څومره بد کار شوی، چونکې په دې موضوع زه نه یم پوهه، خو په دې موضوع پوه یم چې په دوبۍ کې یو کس هوټل کړی دی پښتانه، او هلته پسې پښتانه راغونډ شوي دي او ورته وایي چې تا یوه ښځه منیجره یا ریسپشنسټه یا هر څه چې ده یا ملازمه سروینټ ساتلې ده. یو طرف ته وایي چې په خپله خاوره دی انویسټمنټ راشي، خو بل طرف ته د هوټلو په بین الاقوامي یا زموږ خلک د کامیاب شي. یعنی په دوبۍ کې که یو څوک کامیابیږي نو شیف نوکران چې کوم دي سروینټس چې کوم دي هغه به ظاهره خبره ده دې خاورې نه به بوځي. هلته یو پښتون هوټل کړی دی او په ټیک ټاک کې راته یو ملګري وښو دا خلک راغونډ شوی دی یا 100 150 یا 100 پښتانه چې د ښځه ملازمه کړې ده. نو دلته که انویسټمنټ راغواړو دا نور لا نور دی، خو که زموږ خلک چېرته بهر انټرنیشنل میدانونو کې مارکیټونو کې کامیابیږي نو پکار ده د هغې ضروریاتو ته د هغه ځای تقاضو ته یا د وخت چې کوم هلته مروجه یا رایج الوقت عملونه دي او ګنې ښځې له روزګار ورکول کم جرم دی کم کرایم دی په دوبۍ کې. نو دا نه صرف د دغه ورور دغه روزګار ته زیان یا نقصان رسي که نه رسي، پښتانه خو په هغې کې ډېر کم سټی کوي یا خوراک کوي، موږ غریب خلک یو او حکم چې لوکل ګورنمنټ دی نو د هغې په نظر کې به یو ځل بیا دا راشي چې وی آر ویری فنډامنټلیسټ یا ویری فناټکس که نه، لکه موږ ډېر زیات یو څه عجیب و غریب سوچ کو. د هغې خپل قانون دی هغې اعلاف کوي چې اعلاف کوي اجازه ورکوي. نو بیا زما او ستا د احتجاج په یو خارجي هیواد کې د یو خپل پښتون یا پښتون نم د انډونیشین دی فلیپیني دی د جکارتا نه راغلی دی، هغې کې زما څه کار دی؟ سیک دی، یهودي دی، مسلمان دی، پښتون دی، خو زما بیا د احتجاج حق هم نه جوړېږي چې د خاورې قانون اجازت ورکوي. دلته هم که د خاورې قانون د یو څیز اجازت نه ورکوي نو پکار ده بس د هغې خلاف تادیبي کاروایي یا کوم چې مناسبه کاروایي د هغه وشي، نه چې داسې اقدام چې هغه د خلکو په نظر کې سیاسي رنګ واخلي. خدای مکه انتظامیه په خپله باندې هم ښه پوهېږي، شاید دننه نور داسې وجوهات دي، خو دا کومه وجه چې ویلې کېږي نو د دې دومره سخته کاروایي د دې خلاف. ځکه په هوټلو کې خو بیا موږ وینو چې نور هم بلا ډېر څه او هغه قانوني یا اخلاقي سم هم نه وي. نو بیا پکار ده چې هلته هم خو دا چې د وخت تقاضو ته کتل دي، انویسټمنټ باندې خوشحالېدل دي. که زما او ستا وس نه کېږي خو ما او تا ورپکې مزدوري کولی شو. بیا که څوک په دوبۍ کې کوي او که څوک یې په خارجي هېواد په لندن کې هم کوي، څوک یې په امریکا کې هم کاروبار کوي، ویل اینډ ګوډ. او بیا زمونږ چې رور دی د یینې او زمونږ وروري هر پښتون د بل پښتون رور دی نو پکار ده چې خو بیا خوشحاله شي. نو ماتې ګوډې وي ومې ویلې ښه مې وویل که بد مې وویل خو بس خبره ومې کړه. البته ما غوندې کس چې دی نو د هغه غرض هم په دې چېرته چې ناست یم دا مستو والا دی او دې خوا ته د امیر صاحب هوټل والا دی بلامبټ کې زما ملا کې دوړ مسجد تک نو زما دوړم د دغه ځای پورې کورم ودان د وخت راکولو.